سلامونه رازونه مرزبنګا په ریفرنسز مینیو کې سټیشنز ان بیبلیوګرافي بوایو تیر ورځ مو چې دا فوټ نوټس ویلو اول سټیشن بیبلیوګرافي تاسو په جنیا یو بایوګرافي دا چې یو کس پاړه باندې لیکل کیږي وایي د پلانکی بایوګرافي دا صحیح یعنی د ژوند مخینه ده چې کوم ژوند تیر کړای چا زوی کوم ځکه اوسېده تعلیم فوهرې ټول تاسو دې کې راخستلی شي بل دیغه نه پاسې د بیبلیوګرافي دا د کتاب پاړه باندې لیکل کیږي ا د انسان پر د کتاب پاړو کتاب څومره جوړ ده دا چا لیکلی کوم ځای کې لیکل شوی څومره کوم نوم یې چیرا ټول وغیرہ د دې کوم ډیټیلس چې وي کوم کال کې لیکل شوی کومې کمپنۍ پبلش کوي چا سره ده دا ټول ښه معلومات چې کله موږ راخلو هغه موږ کوم ځای کې کوو هغه موږ په بیبلیوګرافي کوو دلته کې اول تاسو دي چې کوم د دې سټیشنز دي کوم ریسورسز دي او سیټنګ د بوک آرټیکل دي کې جورنال مټیریال هر څه لپاره تاسو دا لیکلی شئ یوازې کتاب نه لپاره نه پرپوزل اوسې تاسو سره همداشان تاسو سره چپټر د جورنال چې کوم مجله جریده ورته وایي نور څه شی وي هغه لپاره تاسو دا لیکلی شئ دلته به راشئ اول به تاسو دا انزټ کوی اډ نیو ریسورس هلته راشئ به دې کلیک کړئ دز کې تاسو کولی شئ دې په اړه تاسو مکمل معلومات ورکړئ اول ته وایي ټایپ آف سورس دا څه شی ده کتاب ده بک یو سیکشن ده جورنال آرټیکل ده آرٹیکل فیریڈیکل دا کانفرنس پریسیڈنس پریسیڈنگس دی رپورٹ دا چھ دی دار سر چار سو دزی کی نور چیزوں ہم شتاغ بتا سورتا انٹرویو دو پارن چھ دی شی تاس باغ انتخاب کی کے مطابق تاس تے کتاب در کے فاس کو تن جدی کتاب در سر دل تر اعظم لینگویج چھ دی کتاب فار مثال سورتا مجد لینگویج انگلش دا دل تبر شو اتر سوک دا فاس کی تاس دی اتر چھ دا سائف دا داشن زوتا لکھ دل تبر شو میٹ بنی کلک کم تاسو دیدی اول لاسٹ نیم دوار ورکل سی سیف لاسٹ نیم بہت ورکم اول خو ویار دی ورسٹ کوئرک وات دی فرسٹ سیف امیدل کی بہت ورکو دا ٹھیک شو دا بس دیز کی ایٹ کم اوکے بکا سیف شو دنو نمبر تا ورکل ټول مو تاسو دې طریقې سره ایډ کولای شي کې نه هم ورکو یا ضرورت ته نشته دا فرست سیکنډ لاسټ نیم ته ضرورت بیا نشته دا ته براش دا موږ بوک واخلو دا دې بوک اوسې سم سره دا شو دا شو کارپوریټر اتر سره بل سوک دا دې په لیکلو کې چاور سره هیلپ کړي وغیرہ تاسو هغه عمر کې ایډ کولای شي کارپوریټر اتر سره شتاو کار نشته ور سره بل لازم دي چې اوس ټایټل دې کتاب شي دا ورکه دا زما سره د دې ته ولي کوچی فی او ایل فی پروپوزل بک دغه صحیح شته مې اس نومر کړل کوم کال کې لیکل شوی دا په 2022 کال کې لیکل شوی سټی چې دا فیشاور دا او پبلشر چې دا فرض مثال اریانا بوکس بوک والا ورته واخلو بوک سٹور امدا شانتی کتا سورا شی شو آل بیبلیوگرافیلز باندې کلک ان ټول بیلډر مر سره خارش درې څه ګوري ریکوایر بیلډز پر مثال لاسري نه خې دوه سره ریکمینډډ چې دا به تاسو باید لیکي استیټ ان پروونس چې کومي فرض کا حیات آباد وو ته ولي کما او امدا شانتی تاسو ورته کنټری ریجن پاکستان کې هم فی الحال امدا شانتی ورته نور معلومات ورکیا ایڈیٹر دے کی سوک دا فرض کا چاپ کی ایڈیٹنگ وغیرہ کرے بھی فرض کا احمد دف کی ولیم جول چیز کم دی فرض مثال فینز جول دا پر دا کم ولیم دا فرض مثال زوتا ہم دا اول ولیم دا او ٹول سو ولیم دا فینز ولیم فینز جول دا راشی نور معلومات ورطا ورکی وری کیا سٹینڈرڈ نمبر لری ٹرانسلیٹر چاپ کی ٹرانسلیشن کرے دا ورطا ورکا ولی شی ایڈیشن اچھے دی سم ایڈیشن دا لاس ایڈیشن دا فرض مثال پیجز پہ قسم دی فرض مثال پیجو نہ پکی دیا تو کمنٹس وغیرہ ورتہ ورکے کہیں نہ ورکوے یو آر ایل کو ویب سائٹ میں اپلوڈ شو ہے بھی www.saif.online academy دا زمانگ ویب سائٹ دا قتل لے شیئے تاسو آن لائن گوگل کے سرچ کیا اور مکمل معلومات ہی زمانگ پڑھا وہ گو رہا آن لائن اکیڈمی ڈاٹ کام صحیح شو نور دا شانتی قسم معلومات ہوتا ورکہ والا شی دا ڈیٹیلز اسے رب چمار اڑل ورتہ میں ورکڑل دا بزوس اوکے کا سور پر میں چکل آگا میں وہ لکھل نو اس تو پیل حال دلتا کہ راشو منگ بس چلو گو دس یو چارا بہو کو چکو معلومات مارا اوڑی دی آو رام انٹر کڑی میں دی زو غوارا ما چو زیغن استفادہ وکم پخ پل کتاب کی حقا باید ما تا پیو صفحہ بانی شو چی سی طریقے سر زکوالا شم چاگا شو کما دا با دیز نزداری کل ختم کم را باشم دلتا کی اس تاسو کوالا شی چکو ما بیبلیوگرافی دی دا حال دا خودی انزرٹ کرلا دیز نا چی تکلیکو کی تارا ڈیزائن ندر کئی سٹائل چی بکم طریقے سر دا انزرٹ کوی بس کبا دی طریقے سر انزرٹ کوی دا گورتا سر یو طریقہ دا یو شانتی گور در سر رازی سا ٹول معلومات سایف وزر او دوشکی کسو ہے فیول پی پروپوزل دا
ان لا سيديشن دی ولې میاول دا مد دا اټ کړه فشار ته بعد پاکستان ری نه بوکس ټور ولې دی دا دغه ویب سټ نه نور به کوم څور معلومات ورکړي هغه هم پکې راتلل دی بل سټایل هغه سټا کې نه فکر دی بل سټایل بل دی درشن دی بل سټا کې فکر وی ته کرا شبل هم ورته ورکړي ور سټ ډیفرنس هو ترکم نور معلومات اسو غړي پکې ورکواله شي ترکې سره دې نه کولای شي چې ټول کې وی برتا ختم کړي نو دا و د دې لپاره څنګه تاسو کولای شئ چې د یو کتاب په اړه یا خپل کوم ریپورټ مو اوسي مجلب وغیرہ شوي یا په اړه تاسو کوم معلومات ورکړي هغه ورته ورکولای شئ فرض کړه دا سټایل نه خوښ سټایل ورته چینج کوي دی ته ګوره زه سټایل چینج کوم کوم سټایل چې ستا په کار وي هغه ته ورته ورکولای شئ دا سټایل ده دا سټایل نه فری اپلای کوي فرض کړه دا سټایل فری اپلای کا دا سټایل نه فری اپلای کوي فرض کړه دا سټایل فری اپلای کا راشه دی بل ته کوم یو سټایل ورکوي هر یو سټایل چې تاسو خوښ وي هغه پرې افلائی کولای شئ سٹائل میں پر افلائی کر لو فدی بنے کوئی سٹائل افلائی کے فرض کا دیو سے گو سٹائل افلائی کا تو کم سٹائل چتا سو والے پر افلائی کے غتا سو پر افلائی کولای شئ دی طریقے سر منیج ریسورسز دی بل کی اس تکار کے مرض مثال امدار ریسورسز تا دی کی اور چولی کنا اس دی کی ایڈیٹنگ کول واڑے ارگنائز ریسورس سائٹ کولای شئ پم دی کی ایڈیٹ کو کہ ہم معلومات کی ایڈیٹنگ کی نور معلومات راڑے تراش منیج ریسورسز تا دا معلومات دی دا دز نرا کا ایڈیٹ کبھی کولای شئ چې ایڈیٹنگ پکې وکی فرض مثال ما 2022 کې نو فرض مثال 2023 کال تم کال کې لیکل شوی دویم جول نه د فرض کچې دا دریم جول دا پېښور نو سی فرض مثال اسلام آباد دا یا کابل دا کابل ورته ولې کم صحیح تاسو دا کولای شئ سیف او دلته کې ورته ولې کم چې ویار د تاسو سره راوړی اوکے یس تاري هم وګورئ تاسو سره به هغه معلومات په اتومات توګه باندې بیرته څنګه شي چینج به شي تاسو چینج کولای شئ بل به داسې کار وکړو صبر وکړه دیز ته به راشو انرژي سورس ته دا مو ایډیټ کړل کافي به کو کافي شو دا دی چې کافي شو نو بس دا موږ راواخلو کی به راوړو نو دې طریقې سره تاسو کولای شئ چې کوم ریسورسز مو وي هغه کې تاسو ایډیټنګ وکړئ یا په هر طریقې سره چې وغواړئ تاسو هغه برابرولای شئ او ځان لپاره یې راوړلی شئ دغه یې طریقه ده پوه شئ اوس دې کیسه کېږي مینج کېږي بېرته دوباره 400 معلومات تاسو کولای شئ هغه مینج کې په کوم ځای کې پراته وي تاسو کولای شئ هغه ورته را هم وړیا نو ډیټیلز دې ځکه اچولي هغه تاسو ته راوړیا سوډ بیا تر ټیکس دې ورکړي ټایټل یې دې ورکړي ته کولای شئ نور اوسي هغه ریسورسز ته دې ځکه دوه درې شیزونه تاسو راوي نو یو دا د فرض کنور هم تاسو راوسي ګور مې ورکسته ور ډیلیټ کې کولای شئ دې نو دې هغه کوم ډیټیل ورکړي هغه نه ختم هم کې صحیح نیوی معلومات ورکړي نیوی مرته معلومات ورکولای شئ دې نه کولای شئ نور معلومات راوړي انزرټ کې هغه نه بیا تاسو کې استفاده وکړي په خپل خوخه باندې صحیح نو دا وز ما سره چې دا بیبلوګرافي سټیشن او بیبلوګرافي و چې څنګه تاسو کولای شئ کتاب په اړه معلومات راوړی ویل کې او هغه بیا څنګه کولای شئ چې په خپل کتاب کې هغه فیس کیاو او راوړی هغه څخه استفاده وکیا نن ورځ لپاره به هم دومره بس ان شاء الله راتلونکي لیکچر کې بچی دا کیپشنز باندې خبرې وکړو.